السلام علیکم د دې پاکستان نه په بلا مقدار کې چرګان ایکسپورت کیږي افغانستان ته اوس په د افغانستان چې کوم ریسنت ګورنمنت د طالبان ګورنمنت هغه به بین ولګو چې چرګان به نور نه راځي دلته ولی هغه وی چې کوم دا پارامي چرګان دي کنه د دې په خوراک کې چې کوم دله کوم فیډ ورکړل کیږي په هغه خوراک فیډ کې اچول کیږي د خنزیر ویسټ لہذا دا پارامي چرګان د خوراک د پاره ټیک نه دي اوس په دریو پوینټس کې دا خبره زه تاسو سره ایکسپلین کوم خو پوهه به پیاله شي چې تر د اخره پورې خبره واوري نو خبره په غور باندې واوره صحیح ده پوینټ نمبر 1 چې کوم د فیډ په باره کې خبره کیږي کنه د چرګانو د کوم فیډ ورکړل کیږي نو دا فیډ که ته وګوري دا فیډ جوړیږي د جوارو نه او د سویابین نه او که څه پروتینیشس خوراک پکې اچي نو دا غي پکې فیش میل یا وغیرہ ایډ کی نو دیس از ا خبر نشته دی چې په فیډ کې دنه چا د خنزیر ویسټ اچولی د خنزیر ویسټ پکې د صد پاره واچي مقصد څه دی د دې څه ثبوت نشته دی ها البته یو خبره ده چې د اغه نه د څه خاري چې د خبره الټه شوی ده لکه مثال کې تور پر یو سیمبیاټیک ریلیشن شپ دا چې جوړ شوی یو ایکو سیستم د څه جوړ شوی دی چې چا د چرګانو فارمونه کول او کولی دي غړ غړ فارمونه دي نو ال تخاره خبره ده چرګان خو بډ ایران کوي لوی ډیران به جوړي د چرګانو دا ډیران راغستل کیږي او خنزیر له ایز خوراک ورکړل کیږي خنزیر خو یو پلید جناور دی خو یو سیس خوري نو هغه دا ډیران ایز خوراک خوري نو دلته کې چرګانو والا د ډیران نه خلاص شي او خنزیر ته خوراک ملو شي دوانه وین وین سچویشن شي نو اوس د چرګانو ډیران د خنزیر خوراک دی نه کې د خنزیر ډیران د چرګانو په خوراک کې اچول کېږي دا خبره چرته دسی الټه شوې ده صحیح شو اچھا مثال کې تور پر چاپ کې اچول دې سم مقصد د پاره مې به چرته استعمالیږي اسی مثال وایو د سی زینی خوراکونه شته چې په هغه کې دا ویسټ د پک دا ویسټ د خنزیر دا ویسټ استعمال شوی دی لیټ سپوز صحیح ده اوس خبره دا ده چې الله تعالی د قران نه دا میسج بالکل کلیر ده چې الله تعالی کوم سیزونه حلال کړی دي هغه څوک حرامول نه شي او چې الله تعالی کوم حرام کړی دي هغه څوک مسلمان څوک مؤمن څوک انسان حرامول نه شي الله تعالی چرګ حلال کړی ده اوس چرګ ایز ا هول اورال چې تو ګورې هغه مردار خور زناور نه دی دسی که اخوا دی خوا ټونګو واله نو هغه په ایران باندې اری او مرداری خوري چاینیز چې کوم سیس خوري هغه چرګان هم خوري ګونګټانو په سین خطه ای په مولخانو په سین خطه ای چیندخانو په سین خطه ای چیندخو خیر چرګ نشو خوړه خو چیندخ مل شو ساغس د کلمو ملمونه سره وتل چرګ له مخه ورل چرګ خوري نو اوس د دغه خوراک نه دا نشول چې دا چرګ بالکل مردار شو هر ان شو خاره خبره ده یار که ساينس تا ویلی تا ته پته چې دغه د کم خوراکو کو غلاله ډایجست شو دنه چې کله ابزار شو بلډ تا او غي سیمیلیټ شو سیل تا ورتلو د وجود حصہ جوړیدله نو څومره کیمیکل ریاکشنز په دغه کې کې شي او هغه سیس ټوټل بدل شوی او مردار زنه چې کوم مردار خور زنه اور یغه جدای دغه غوخه جوړه د دې سیزون نه مثلا الله تعالی حرام کلم دی په دی وجه اوس کستا زړه نه غواړي چې داسې چرګ وخوري چې بیا یې داسې څه خوراک کړی دا بازاري خوراک دی یاره زړه مې نه مني نو داسې کار وکړه چې چرګ واله او درې څلور ورځې یې وساته چې درې څلور ورځې دې کله وساتلو او خپل خوراک ولو ورکړو د هغې نه بعد د ده ټوټل ریسایکل وشو د هغې نه بعد ستا زړه به یې ومني بیا یې وخوره البته حرامول یې ته نه شي چې یاره د اسیز داسې خوراک کوي د هغې د وجې نه اوس د دې خوراک حرام دی او هغه ټیک نه دی یوه خبره بله خبره دویمه خبره دې کې ځینې کوېسچن داسې راوچتېږي چې خلک د دې خوراک په باره کې خبره کوي چې دا خوراک نه دی ته ما ته ووایه زه عام چرګوټۍ په میاشتو باندې د دومره ګونګټ ګوټۍ غوندې کې شي او پارامي چرګ په 40 ورځو کې یو لوی سنډا جوړ شوی په دې خوراک کې چل دی دې خوراک کې چل دی نو زما وروره دا د دې چرګ نه چې په 40 ورځو کې سنډا جوړیږي د دې چرګ سپیشي جدا ده دا د جینز وجه ده دا د جینټیک ریکمبینیشن وجه ده دې ته موږ وایو آرټیفیشل سلیکشن آرټیفیشل سلیکشن نه کې دغه خوراک وجه ده خوراک خو د صحت لپاره ښه دی خوراک د خصې حد لپاره خله خود د چا کم سایز غټیږي د ارتفیشل سلیکشن د وجه کې په ارتفیشل سلیکشن زتا سرسری پویم کم دی چارلز داروینو د دهریانو د ملحدانو په خيار چارلز داروین اوریجن اف سپیشیز چې لیکلو نو په هغه کې هغه نیچرل سلیکشن لیکلو چې دا زناور نه مختلف قسمه زناور پدې کې چې کم یو د ماحول سره فټي هغه تاغه سروایوول اف د فټیسټ وي نو هغه باقي چې کم د ماحول سره فټ نه یغم لشي نو هغه فټ پاتې شي چون کې د ماحول سره فټ نه مړ کېدو اوس چې هغه پاتې شو داغه د ملاب نه داغه اولاد پیدا کیږي نو د دې چې د کم جینز د وځي پاتې دغه جینز بار بار پیدا کیږي نو داغه سپیشیشن وشي داغه یو نوې سپیشي جوړ شي او دا قدرت سلیکټ کوي په دې طریقه باندې لہذا دې ته مونږ نیچرل سلیکشن وایو هغه ګلاپوګز ایلند ته تلو کنه مختلف قسمه مخوک
بالا مرغی او قصه به باقی تا وردی کدی نی وردی پدیبم چرته بیا کلاس والو نیچرل سلیکشن دی پتروبانی ایولوشن کی مایکرو لیول ایولوشن پ مایکرو لیول ایولوشن کی بلا خبر دی دازان لباس ته بیا چرته ڈسکس کو صحیح دا نو دک شان دی ارتفیشل سلیکشن ام کی گورا دادسی کار وشو پ ارتفیشل سلیکشن وز تا پ یکم چی انسانی کی پا 1948 کی یو دا ورلڈ وار 2 نه بعد یو پروگرام مو شو چاغت منګه وایو چیکن اف ټومارو دا ساينس دانانو پوره یو سټریټیجی جوړ کړل چې د چرګ نه بخ خوراک څنګه راولاړ کو غوخه به څنګه راولاړ کو صحیح شو اوس چیکن اف ټومارو کیسه چل وشو 1948 خبره ده داغه زنده دا ستارت شو چې سبانی زمانی چرګ اگر چرگان به دوران نیول کم چرگان بچی د غوخه نه خه مضبوط او ډانچه به هغټو مضبوط مضبوط چرگان او د اغي ملاب به صرف کو د اغي به صرف ملاب کو نو د اغي د بار بار ملاب نه د بار بار ملاب نه چې کم جینز په دوکې د نو چې د اغي د وجنه ګوره دا جین نه دا پډی نه کې د نه دا جینز تا په وجود کې د نه هغه سیستوي په هر خلیه کې په هر ډی ان ای کې موجودی جینز ډی ان ای جوړه د جینز نه چې ستاده وجود څومره معلومات دي په دې جینز کې پراته ستا هایټ بسنګ ستا باډی سټرکچر بسنګ ستا د سترګو کلر ستا د یختو کلر ستا بیهیویر ستا ډی ډاټ ار یو سیز انفارمیشن په جین کې پراته نو دا جین دا ډیولپ کوي نو د قشند زناور می د بوټی می نو د دغه چرګ دا چې کم مضبوط مضبوط ته د جین چې د کم د وجه دی مضبوط ته چون کې بار بار دی ملاب کوي نو هغه جین رو رو سترنګي رو رو سترنګي نو د دې چرګ یو قسم د سپیشیشن کوي او دغه چرګ په زور مونږ رالو مونږ دا ملاب کو دا ریپروډکشن کوي نو چې مونږ کوي نو ارتفیشل سلیکشن وته وینو د سکار شو چې د د بار بار د دقه شنچرګانو رانیولو دغه د ملاب نه بار بار صرف دغه د اولاد د پیدا کولو نه چرګ تقریبا د 1950 خوښه خبره ده چې یو کیلو چرګ 1956 خوښه کې تقریبا 1978 80 تر رسیدو د دې چرګ وزن 2 کیلوګرام تر رسیدلی 2005 کې 4 کیلوګرام تر رسیدلی اوس د دې نه موچت دی نو دا د دې په جینز کې د سپیشیشن شوی دی ته مونږ ارتفیشل سلیکشن وایو دا غي د وجینه د دې چرګ نه ګډ جوړیږي دا د خوراک وجه صرف نه ده او بل دا ضرورت هم دی یار زه تاسو ویم په خوا به چې چا کر ملما را لغه په چرګ پسې ګرځیدو چرګ پیدا کول دی یار چرګ بدر کر نه یو چې چرګ به راوړو حلال به کول خلکو به چرګ یو حلال کړي لکه چرګ د سه به ویل کې د کنن سبا چې ته چاله او حلال کې چرګ یو حلال کړي اوس خو چرګ مړه اوس ته خلک چرګوټه وي چرګ وته اوس کوی هم نه چرګوټه ورشه مړه چرګوټه به کړي کو پروګرام کوله کوم مرګریم چې اکثر راځي شي پروګرام کسه کو بس چرګوټه به کړي کو نو سه په قسمونو پخای دا پکې د بټي چرګ دی او دا پکې سجی دا او دا پکې کړي دا او مختلف دا پکې ګریل دی واجب واجب قسمونه پکې راوتی دي نو خوراک ډیر شو په دې طریقه باندې او دا چې انسان مهنت کوي نو الله تعالی ولا دا غي سله ور کوي نو دا اصل کې د ارتفیشل سلیکشن وجه دا صحیح شو دا پوینټ هم کلیر شو چې په ور د خوراک وجه نه دا خوراک د صحت لپاره خي خود دوی د غټواله د دې د جینز د وجه دی دریم پوینټ زما دا دی چې پاکستان ته د دې ایکسپورت نه کولو نه د دې ایکسپورت د چرګان چې افغانستان ته دیږي د دې نه کولو نه تقریبا د 1.5 میلیون ډالر نقصان وشو اوس کو د افغانستان او د پاکستان د ګورنمنت په خپل منځ کې ست تضادات او داغه تضادات د وجه نه د ایکسپورت بند کړی چې د قشند قسمه نقصان وشي نو هغه د غوخ په لخوا د هغه غوته پوره حق حاصل دی افغانستان ګورنمنت ته ځان له ملته پاکستان هم ځان له سوورین کنټری دا هم ځان له سوورین کنټری ته دوانو ته پوره حقوق حاصل دي خپل ملک فیصله غو په خپل کول شي چې چا سره تجارت کوي او چا سره بندي دا غته پوره حق حاصل دی مون خو باقی دا غوړو چې دوانه رونش یو مسلمان شي ایک هو مسلم حرم کی پاسبانی کے لیے نیل کے ساحل سے لے کر تابخا کی کاشغر زمون خدا کا سوچ دے المسلم اخو المسلم مون خو په دغه حدیث باندې چلی گو مون خو وایو چې یو زکی گو گنی ورکی گو یو موټه شو مونږ په دې دنیا رات چولې ولې شو زمون خدا سوچ دے په دغه زمون د پاره دانشته چې یا پاکستان زندہ باد یا افغانستان زندہ باد مونږ دوانه یو کول غواړو باقی د ګورنمنت خپل خوخه چې سوورین کنټریز دي خپل اصول جوړ کړی دي د امن د پاره غل لازمي دي دار څ خپل خوخه ده کوکولاو تجارت د چا سره کوي او کونه کوي نو دا یو لاس پاکستان ته شوی دی مے بي چې دی دغه وځي بل خیر کې دا خبره کنکلوډ کو چې زما وروره دا ساينس نه دا ډیر زیات لازمي دي زمونږ د دې زینو خبرو د وځي زمونږ د علما کرامو د زینو مولیانو د وځي د ساينس په فیلډ کې مونږ ډیر زیات روسته پاتې شو ګور راځي زه تعالی یو مثال درکوم په سلطنت عثمانیا کې تقریبا د هغه وخت چې کله پرنټر نه وینې وروته نو په دې باندې یو فتوا لګیدلې و
چې د دې په صحیح کې چونکې د خنزیرو وازګه استعمالیږي لهذا د دې استعمال د مسلمانانو دپاره ټیک نه دی. نو مسلمان پرنټر پرېښوده، ته ماته ووایه ته به په لاس باندې څومره لیکل وکړې یار. هغوی به چې کوم د هغوی خپل خیالات و هغه به پرنټ کوو پرنټ کوو به پرنټ کوو بیا هغوی خپل خیالات دومره خواره کړه چې خلک ټول د هغوی سره شو، سوپر پاور جوړ شو، مونږ په ځای پاتې شو. مونږ په دې کې پراته وو چې دکې د خنزیر غوښه ده، نو دا لوډ سپیکر د یهودیانو سره مشابهت دی، حرام دی. نو کیمره یهودیانو جوړه کړې ده، نو حرامه ده. مونږ په دې کې پاتې شو. ار وروسته مونږ حلال کړ، خو مونږ ډېر وروسته پاتې شوي وو. لهذا یو څیز حرامول او یو څیز حلالول په دې کې ډېر غټ سوچ پکار دی، او په هغې سوچ کې دا څیز هم پکار دی چې مونږ ته پته وي چې ساینس زمونږ دپاره د حد نه سوا اهم دی چې مونږ ترقي وکړو. ساینس هغه محنت دی، کم محنت طرف ته چې الله تعالی اشاره کوي چې ته محنت وکړه زه به تا ته لارې کولا وکړم. والذین جاهدوا فینا لنهدینهم سبلنا. نو محنت دی ډېر زیات لازمي. زه ګوره سټوډنټس ته اکثر وایم، زمونږ په دې پوخ ایمان دی چې یو پیر عمل شوي باقي د دې نه بعد بیا په آخرت کې راژوندی کېدل دی، په دې دنیا کې واپس ته نه راژوندی کېږي. صحیح ده. خو ساینس خو په دې باندې مختلف قسمه ټرایز کوي چې زه مړی واپس راژوندی کړلی شم. اوس زما ایمان دی چې دا نه کېږي، خو زه بیا به هم سټوډنټس ته وایم چې په دې تجربو کې حصه ده، دا تجربه کوه. دا تجربه دې کامیابه نه شي، خو کېدای شي د دې نه ته نور ډېر عرصه زده کړي. بلا سیزونه داسې دي چې ګوره ساینسدان تجربه یې وکړي او کامیابه شوي بله یې. اکسپیریمنټلي پنسلین اکسیډنټلي نه وروتي، اکسیڈنٹلی پنسلین او د څومره مشهور اینٹی بایوٹک دی، داسې مختلف قسمه سیزونه اکسیڈنٹلی ایجاد شي. نو تجربات کوه چې یهودی کوي، عیسائی کوي، هغه ستانه مخکې کېږي، مسلمانه تی کوه. ستا به دا ایمانی چې ایولوشن ټیک نه دی، د شادونه انسان نه دی جوړ شوی، خو سټڈی کوه، فازل فیګوره، نور نور ثبت ته زده کې، بلا سیزونه به زده کې، شاته ځان مه پرېږده. نو ساينس په دې وجه زمونږ لپاره ډېر زیات لازمي دی. زه په دې وجه سټوډنټس ته وایم چې پنځه علوم خو کم از کم چې دی بیسکس لازمن هر مؤمن بچی زده کړي، قرآن او حدیث، بیسک ساينسز، پالیټکس، هیسټري او بیسک سایکالوجي. ماسټري دی په یو کې، خو بیسکس خو چې کم از کم دا هر یو سیز مونږ له کم از کم راځي. که نه وي نو اکیډمۍ ته راځه، زه یې د تفریح یم سه مسله نه ده. ښه، جزاک الله.